سلامونه ملګرو فیسبوک کو د خیره را اورس سعودي عرب ته سعودي عرب ته ویلکم کول را رسیدلې د خیره په کیار کې سره موږ ان شاء الله تاسو به د دسره ملاويږي د خیره ان شاء الله په سعودي عرب کې او په کیار ول واده وکړو خداغینه مخ کې یو ډیر زیات خوندور ویډیو در سره شیر کوم نو پیله دا وګورئ داغینه پس بیا راځو د سناګل کوم واده چې شوی دی سلامونه ملګرو دا ټیم موږ موجود دی په 1R3 القسیم بوریده کې او تاسو کته شي چې ډیر وخت موږ ویډیو غانې کولې چې د 1R3 اوپننګ وکاو نو ډیر انتظار پکې سناګل ته موغه پکې د خیر را رسیدلی دا او ان شاء الله اوس موږ تاسو ته د ټیم وایو چې اوپننګ کې به تاسو زموږ سره مدد کوئ السلام علیکم ملګرو په نو تاریخ په زمنګ د 1R3 د القسیم برانچ اوپننګ آسی ملګرو په دی ویډیو باندې حد کړی دی لکار شت خان سناګل جبار چې کوم په سعودي عرب کې کومي ویډیو جوړې کړو نو په هغه باندې چې کوم لپ سینګ شوی دی نو هغه ډیر زیات حد دی کمنټس کې ما هم وکړه ته خلکو ویل د کوم سناګل چې دند دینه د هلک سناګل هغه خېسته ده به هر حال ویډیو هغه په دې باندې تاسو سره هغه معلومات کم چې شیر کول غواړم یو ویډیو په سوشل میډیا خاص طور په ټیک ټاک باندې چلیږي په کم کې چې جبار یو ویډیو کړله په هغه کې هغه راشي او هغه کم ځان چې کم دی داسي به خوده کې لکه وای چې زه په سناګل پسې خپای ما پرس ور سره وي هغه چې هغه ویډیو بیا ور سره یو بل کس لګیدل دی سناګل یو ویډیو راغستی دا په کم کې چې سناګل ور سره یو بل د واده الک زلمی وي او هغه ویډیو ټچ کړی دی بیا وای چې د دیو په منځ کې چې کم دی واده شو دی نو د سناګل کم واده چې دی پدې کې هغه به تاسو ته دا ویم چې سناګل یو لور هغه هم دا یعنی واده ډیر زیات په خوانه باندې شوی دی وس داسې هغه نوې خبر نه دی به هر حال کم خبر چې چلیږي په کې حقیقت نشته را به شو کم سوشل میډیا چې کم دا غوبل سٹارټ دی چې ارشد خان سناګل بوتلو ور ارشد خان سناګل ته دا وکړو بل کم سید ولی شاه چې کم دی هغه په سیرت باد یو بل ته وینې یو درز درز جوړلې نو الله تعالی دې زموږ په پښتنو کې اتفاق راولي اتفاق دی نصیب شي ځکه که دا کم حالات چې روان دي سوشل میډیا باندې تش کنزل رد باد یو بل ته سپکې سپورې ویل نو ډیر زیات لکه سړی اخر هغه شرم ورشي چې زموږ په دې پښتنو باندې هغه اخر چل څه شوی دی چې یو بل ته را کنزل رد بد وایي که نورې دنیا حالاتو ته موږ وګورو هغه د یو بل سپورټ کوي زموږ پښتانه را لګي د یو بل خپي وي نو ډیر زیات خپه شو په سداسه وخت کې خو به هر حال کوم ویډیو کوم معلومات شو هغه هم غوښته تاسو سره شریک کړو امید لرم ویډیو به خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د راسي نورو ویډیوګانو دپاره